Assalamu alaikum. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر اینڈ ډیویژن او کمپلیکس نمبر. ما په تیر لیکچر کې ویلي وو چې زه به کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر او ډیویژن او کمپلیکس نمبر کوم ځکه چې د کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر چې کوم کنسپټ دی هغه ډیویژن او کمپلیکس نمبر کې استعمالیږي. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم د کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر. Complex number. کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر څه ته وایي؟ نو راځو چې ځان مې پوهیږو چې کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر څه ته وایي. We conjugate of complex number is formed by changing the sign of imaginary part of complex number. Conjugate or complex number وایي چې the conjugate of complex number is formed by changing the sign of imaginary part of complex number. یعنی کله چې مونږه د imaginary part په complex number کې هغه sign change کړو نو هغه ته مونږه وایي conjugate of complex number. دلته د definition کې یو ټکی راغلی دی چې هغه دی sign. sign څه ته وایي؟ sign چې کوم دی دا مونږه پلس ماینس نو دا کوم پلس او ماینس چې دی ته مونږه sign وایو په میتھمیټکس کې. چې کله مونږه دا sign change کو د imaginary number په complex number کې هغه ته بیا مونږه وایو conjugate of complex number. نو اوس راځو چې کوم اهم پوینټ د conjugate of complex number هغه طرف ته نوٹ. Conjugate of complex number denoted by Z bar. ان د کوم د بر مخه بار دی دی نه مونږه کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر ډینوټ کوو. دا کوم زیډ دی دا خو د کمپلیکس نمبر ډینوټیشن دی. نو اوس تاسو چې کوم اگزامپلز دي د کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر د هغې طرف ته اگزامپل اوس راځو اگزامپل طرف ته. ما سره یو اگزامپل دی Z is equal to A plus B iota. یعنی دا چې کوم د ساين دی دا مونږه چینج کوو او یعنی د دې په ځای مونږه ماینس لیکو. نو زمونږ سره چې کوم زیډ دی دغه بار دا برابر دی د ما سره A minus B iota. یعنی مونږ د B چې کوم ساين دی دا مونږ چینج کوو یعنی د imaginary number مونږ ساين چینج کوو. اوس راځو دویم اگزامپل طرف ته. Z is equal to 4 plus 5 iota. نو دې چې کوم کنجوګیټ راځي هغه دی 4 minus 5 iota. دا کوم کنجوګیټ چې کوم ډینوټ کیږي دا هغه زیډ او د بره مخه بار نو دې نه کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر ډینوټ کیږي. نو دا کوم انټرسټ ټاپک چې کوم کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر. اوس راځو نیکسټ بورډ طرف. زموږ چې کوم اوس مین ټاپک دی هغه د ډیویژن او کمپلیکس نمبر چې کوم د کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر کوم کنسپټ دی هغه دلته استعمالیږي. نو راځو ډیویژن او کمپلیکس نمبر طرف ته. division complex number. ډیویژن او کمپلیکس نمبر کې مونږه یو دوه کمپلیکس نمبر راوالو هغه به یو بل باندې ډیوایډ کړو هغې کا بیا کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر چې کوم کنسپټ دی دا ورته استعمال کړو نو زموږ سره به د هغې رزلټ راشي. نو زما سره دوه کمپلیکس نمبر دي. یو دی Z1 is equal to
زموږ سره برابر دی 4 plus 2 iota. نو دا زما سره دوه کمپلیکس نمبر دي، نو دا مونږ اوس ډیوایډ کوو، یعنې Z1 divided by Z2 is equal to 1 plus 3 iota 4 2 iota. نو دا اوس زموږ سره چې کوم ډیویژن، اوس زموږ د ډیویژن کې به مین ټارګیټ دا وي چې زموږ کوم ډینامینیټر کوم نمبر دي دغه زموږ سره ایوټا ختم شي، یعنې دا کوم امیجنري پارټ دی دا زموږ سره ختم شي، دا زموږ سره بره لاړ شي. نو دا مونږ څنګه برابرو؟ نو مونږ به په دې کې کنجوګیټ کمپلیکس نمبر کوم کنسپټ هغه به استعمالوو. نو مونږ که وګورو نو کوم دا ډینومینیټر کې کوم نمبر دی د دې چې کوم کنجوګیټ راځي هغه زموږ سره راځي 4 minus 2 iota، یعنې مونږ به د امیجنري کوم نمبر دی هغې به ساین چینج کوو. نو دغه اوس مونږ ملټیپلای and dividing، نو دا مونږ اوس ملټیپلای هم کو او ډیوایډ به هم کو. مونږ ملټیپلای کوو ولې او ډیوایډ کوو ولې؟ ملټیپلای کوو ډیوایډ کوو ځکه زمونږ سره کوم چې دا اکویشن دی په دې څه اثر ونه غورځېږي. که مونږ دا ملټیپلاینګ کو او ډیوایډ وکړو نو زمونږ سره دا کوم اکویشن دی په دې اثر نه غورځېږي، یعنې دا دوباره بیا کټ کېدی شي. نو مخکې راځو چې دا مونږ ملټیپلای کو او ډیوایډ کو. Z1 divided by Z2 is equal to 1 plus 3 iota divided by 4 plus 2 iota. Multiply show 4 minus 2 iota or divide هم show 4 minus 2 iota. یعنې مونږ دا دوباره کټ کولی شو. نو زمونږ سره د دې نه 1 انسر راځي. نو دا مونږ مخکې بوځو د solution Z1 divided by Z2 is equal to 1 plus 3 iota 4 minus 2 iota divided by plus 2 iota 4 minus 2 iota. نو که مونږ وګورو نو دا مونږ اوس ملټیپلای کوو په د کوم نامینیټر کې دي، کوم د فریکشن فارم کې وي د کوم برانې چې دې ته نامینیټر وایي، نامینیټر، او دا کوم لاندې وي دې ته ډینامینیټر وایي، یعنې دا هغه د یو بل الټه دي. یو نامینیټر دی کوم د بره وي نو ډینامینیټر مونږ د دې لاندې ته وایو. نو اوس راځو خپل سلوشن طرف ته. Z1 divided by Z2 is equal to مونږ به دا ملټیپلیکیشن وکړو 4 minus 2 iota 4 3s are 12 iota minus 6 iota square divided by اوس کوم ډینامینیټر کې دي دې کې زموږ سره یو فارموله استعمالیږي، هغه فارموله چې دا a square minus b square is equal to a plus b a minus b، یعنې دا فارموله به مونږ په دې کې استعمالوو. نو که مونږ وګورو نو دا هغه دې فارم کې دی، یعنې a plus b او a minus b. زموږ سره a دلته 4 دی او b زموږ سره 2 iota دی. نو که مونږ وګورو نو دا مونږ دې فارم کې لیکلی شو، نو دا به شي 4 square minus 2 iota whole square، یعنې دا کوم سکویر دی دا په 2 باندې هم دی او په iota هم دی. زمونږ سره که وګورو نو د Z1 divided by Z2 is equal to 4 نو minus 2 plus 12 نو زمونږ سره به راشي plus 10 iota نو minus 6 که مونږ وګورو نو iota square برابر دی minus 1، iota square is equal to minus 1. نو 4 square is equal to 16 minus 4 iota square زمونږ سره برابر دی minus 1. ما چې کوم دا سټیپ دی دا ډایرکټ وکړو، یعنې ما ډایرکټ 4 باندې سکویر واخیست او په iota باندې هم سکویر واخیست، زمونږ سره راغو minus 1، یعنې iota square برابر دی minus 1. زمونږ سره راغو Z1 divided by Z2 is equal to 4 plus 6 plus 10 iota divided by 16 plus 4. دا مونږ وګورو نو کوم دا ماینس دی دا مونږ سره minus 6 سره ملټیپلای شي نو زمونږ سره به دا پلس راشي. نو دا 4 plus 6 plus 10 iota کې نیټه په خپل ځای راغو، 16 په خپل ځای راغو او دا کوم ماینس دی دا ما د minus 1 سره ملټیپلای کړو زمونږ سره plus 4 راغو. نو زمونږ سره چې کوم مخکې سټیپ به راشي Z1 divided by Z2 plus 10 plus 10 iota divided by 20.
نو زمونږ سره که وګورو نو زمونږ سره کوم ډینامینیټر کې کوم ایوټا وه کوم امیجنري نمبر و هغه زمونږ سره ختم شو هغه زمونږ سره بره لاړو پلس 10 ایوټا راغو نو که مونږ وګورو نو دا مزید سمپلیفای کېږي زمونږ سره به راشي Z1 ډیوایډډ بای Z2 از ایکول ټو مونږ به د دواړو نه 10 کامن راوړو مونږ ته 1 پلس ایوټا پاتې شي ډیوایډډ بای 20 نو 10 1 are 10 10 2 are 20 زموږ سره کوم مخکې آنسر دی Z1 divided by Z2 is equal to 1 plus iota divided by 2 نو موږ به iota لاندې 2 والو 1 divided by 2 plus iota divided by 2 نو دا زموږ سره چې کوم دا اوس آنسر دی ډیویژن اف کمپلیکس نمبر زمونږ چې کوم نن لیکچر و هغه کنجوګیټ اف کمپلیکس نمبر اینڈ ډیویژن اف کمپلیکس نمبر آی هوپ تاسو کې پوه شوي وئ چې کنجوګیټ اف کمپلیکس نمبر څه ته وایي او ډیویژن اف کمپلیکس نمبر څه ته وایي والسلام